بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جانب بنتو زي ساسو في بنات الحياة اور ساسا روح في حد وجان في حد كليوان اور دغ موسم حوالي ترمونجا في فوجان في خبرتي او دي مالي كبار بار من خبرتي حوالي كنت بسكتو فوري معه عمال في المكل زيت اخبرنا من دا وقت هم مونجا جوري صوت صوت فاوري مونجا اور اغيبا أحيانًا هم دارين ليش أو واقفين في بوصلة في بعض الأحيان في تبديل المستوى في بعض الأحيان في الدولة في بعض من الناس في الناس عندنا في بعض الأحيان ما نتلاقي في بعض الأحيان بمعنى في تجارة في أو تجارة تجارة في مدينة في مدينة ترى كانوا رئيسا في دول من بمعنى هذه نقطة موسم قوي وباران وتجارة في كثرة من الحالات في بعض الأحيان ضرورة شوي لسه تسير كذا جیسے کہ مرو گرو گندو آسمین دے بلا سے نور بیماری سے جن کے طرح ریلیٹ کر کے خبروں کا مجھے لگا پروگرام نو فیس بلا کی اصل دیہات اصل نظام اصل دکور دماسمان گندو کو دن زیاد خیال ساتھ ہاں ہم دے سے ریلیٹ ہوں گے بیماری دسکتو موسر ادا سے اپنی رسید دی جب میں ساتھ بیتا دے بادشاہ کہ کم دیس کار تجربہ رکھتا ہوں میں ساتھ پسیل کی لری اور سرم سرا آہی گوز مگلیت ہوں گی تجھ پر خبروں کا بات نو آبی دو میں ایکسپیرینس لیڈی سب اوز پوری آبی نے جاری تو میں اب میں پہلے تو میدان کی لے جاری اس دکرہ کئی انہم وی دریاب دے انہوں گا ہر اسیل کی انہوں گا کمیں گے کہ نو دیل سو کنا ہے انہوں نے سکتے لیتی سراجو ڈاکٹر سے فرما فاؤنا اندی تین گو دلن دا بیماروں کا حق لپانے کا سن سے ایکسپوری ساتھ کو ہم وائن اور آبی سرہ سہرہ اگر کم موڈیدہ حالات روان دی قدیر ہے لیجن سے السلام علیکم ڈاکٹر صاحب جی بسم اللہ الرحمن الرحیم وعلیکم السلام خدا بچی ډیر مننه شکریہ عزت مند نشه رومبی خدا ای بی ٹی خیبر چې سمره ټیم ورک دی دې یو جهان مننه چې تی رسو کالو را سي مالا عزت را کړی دی یو جهان مننه خو دې زما ډاکټر صاحب موږ تاسو سره په پروګرام کې هرکلی وایم چې خیر وایم او تاسو له موږ سره په خپل وخت کې الحمدلله شکریہ مهربان زه به چرته په ریډیو اورېدم نو خوښ شوم چېرې به زه ډاکټر عبدالرشید خان لازم او ډاکټر عبدالرشید خان لازم چې راغلم ورته مې بابا جی ستا مسله سره ډاکټر صاحب الحمدلله نو ټیک ټاک ما دا الله دې لوی رحم دې خو اخو مې درد کې خانور مسله سره ډاکټر صاحب بالکل ټیک ټاک ما او دا الله دې لوی رحم دې دا الله دې شکر دې خو خوب مې کم دې نو چې کوم یو الفاظ به بیانول ورسره به د الله شکر ایستو تاسو یقین وساتئ زما سترګو کې اوښکې رالی چې ګوره د الله د انسان له هر یو بدن کې هر اعضا دا د نعمتونو نعمت دی خو دا سترګې نه دي چې یو انسان څه ویني نه لکه اوس هغه بشیر ارماني او ناتوان دی معذوره یې په سترګو هغه لکه هغه عمره کړی ده او مولانا ادریس صاحب ځان سره بوتلی وه نو هغه عمره کړی نو ما دې به څومره په شوق تللي دې به څومره لکه مطلب داری بیت الله شریف او مسجد نبوي ټول به یې کتلي خو سترګې خو نشته که نه نو دې به د هغه ذهن هم داسې یو طریقې سره زړه خوږې راغلي چې یاره ما خو څه ونه لیدل خو بس زه راغلی یم پاکه خوره باندې مې قدم کېښودو نو د هر انسان یو خپل د هغې تاسو وایي چې یاره پوهېږي نه که نه د پروس کال روژه کې عمرې له تللم نو د ډاکټر هارون مور هم راسره وه نو روژه م وه نو داسې تعویزونو ما ته وي تا خو دا لاره ډېره اوږده کړه حرم شریف چې کوم مسجد نبوي دی دا تقریبا ګیر چاپېره به یاره ډېر کیلومیټر وي نو هسې بس ګپ روان وو درو شریف هم وه راتاوېدو وه نو ما ته وي تا لاره ډېره اوږده کړه نو روژه نه ده نو میره ګردو که چرته را پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم چرته را خو مبارکو قدم یو زمونږ په چرته خپراله که زمونږ په چرته خپراله نو هغه کور والا مې په ژړا شو یار دا خبره خو دې هم صحیح وکړه مې ګوره دا ټول مسجد نبوي دی دا پخوا مدینه منوره وه
چرته خو به قدم راغلی خپې مبارک قدم خو به راغلی مو راغلی دی لې وکنه زه دا خبر کوم چې کله مونږ په سیدک سره د انسانیت سره د خېګړې د انسانیت سره په پوزټیو سوچ لاړو کنه نو څنګه چې تیر پروګرام کې ما وېدا چې زه دې پروګرام کې مېما چې ژوند ډېر ښکلې دی زندگی ډېره ښکلې ده که تاسو وګورئ که پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم نه وي که نه نو دا کائنات به نو یو وارې پاسویني بیبي روټۍ پخ کړ وه ما به یا پروګرام کې ویلي یا نه او هغه روټۍ حضرت علي رضی الله تعالی عنه راغې هغه په ډېره خوږه ولګېده علي رضی الله تعالی عنه فرمایلي خوښه یې نه چې دا ستا بابا له یو سو هلته یې وخورو نو روټۍ درستخان کې بنده کړه بس په منډه منډه لاړلو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم سره هغه روټۍ خوړه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دا روټۍ زر زر چکولو جړلې نو پاتوینې بیبي لور ته تپوس وکړي بابا جاړې مو روټۍ م زر زر چکې وایي دا چکوم یې ځکه چې درې ورځ وشوې ما روټۍ نه ده خوړلې ټیک شو او جاړم په خوږه راباندې ولګېده روټۍ چې زر زر خورم دا راباندې خوږه ولګېده او جاړم په دې چې درې ورځ وشوې ما روټۍ نه ده خوړلې مونږ هر یو کار غلط دی او الله راباندې دونه مهربانه دی چې مونږ باندې روزانه چرګان او بریانۍ او چاولې خوري خو که ګورو نو جومات چال دی که ګورو غم خادي دا غرض ده د مقصد ده لکه مطلب که مثال ته ماله رالی نو زه به تاله درشم دکه خبرې دي چې لکه مطلب ټول دا تاسو وایئ چې زندګي به څنګه ښه کوو زندګي خو داسې نه ښه کوو مونږ به د ځان اصلاح کوو نو زندګي به ښه کېږي که مونږ رور ته رور وې مشر ته مشر وې کشر ته کشر ته وې او د حقوقو خیال هم وساته د خورو د لورو د مورو د پلار بیا ژوند ډېر اسانه دی ښکلې وي بیا هغه ملک ترقي کوي زه 89 کې کوریا کې وم تل وم چکر له د هغې اکانومي کمزورې شوې وه د هغې د کور زنانو جیو لرې روړې وه او حکومت ته یې ورکړې وه داسې بس حقوقي سوال نه پیدا کېږي داسې حقوقي دلته ہیرا بچی کڈنی اسٹون کے ہو کمال نو میرے کامل کامل شاہ جو ہما سر خواہ کرے مردان کے رے مردان کے کل کل ہومیوپیتھک ڈاکٹر رانشتا زمونگا استاد محترم ڈاکٹر ہمیش گل صاحب دے ڈاکٹر مقصود خان صاحب دے ڈاکٹر یوبل دے دے دوبیان استاد دے ہم زمون استادانو کے راضی مقبول شاہ سے وہ خکل خکل ڈاکٹران شتا نو زمون گا ہیرا بچے ہر دوائی خکل کار کی خدا دا گردی دا دوائی دا کی دکھا نا چی دی بالکل بس دا جب سر کے خودو سر کانے غرزیا نو کامل شاہ تو خدایم چی سر جدی دی بالکل نکے ډیرو زیاتو خلکو لیزر تراپی کړی دا سرجری یې کړی ده او بیا د هغو ګردي پیل شوي دي او هغه ته بیا مرګ راغلی دی نو زه دې له د سکرین په ترو باندې زیری ورکوم خوشخبري ورکومه چې ګرانو کتونکو چاته هم د ګردې د کاڼې یا د تریخې د کاڼې څه مسلې نو فوراً په خپله علاقه کې یو پوی قابل تکړه تجربه کار هومیوپیتک ډاکټر ګوري هغه طرف ته ځي او داغه د طبیعت مطابق علاج کوي نو امید درم نه ساتم چې ان شاء الله الله رب العزت پر روح او کامل صحت درکې او دا کان ایک ارثم لغتی ډیر خلک وی د 6 ایم ایم نوالي 7 ایم ایم پورې دا په یورین کې پاس کیږي خو که د 7 ایم ایم 1 سنتي میټر شي بیا 2 سنتي میټر شي کنه نو بیا دا غټ شي بیا غي کې نه پاس کیږي خدا مونږه په ګرده کې کوم دواین ورکو دا ګرده کې ټوکړي ټوکړي شي او هغه بیا په یورین کې د شګې په شکل کې خارج شي اچھا دا کم قسم دی اکه اکسیلی کیسټ دی یوریک کیسټ دی اسیټک اسیټس دی کنه مختلف قسم اسیټس دی نو هغه د وجه چې نن بیا د هغه د وایانه هم شته لکه مطلب هایډرانجیا د وایرا بربیرس ولګیرس ته کولیس اروم دی EPGR بالکل بالکل دا ہر سٹون مطابق سے
اخلو یو کوټه ومن دې په واسه د ایمه خوښي کوم دې ګان په ټول کې د چې په کومه د خبره کوي کولی چې د څه په تاوي چې کوم څه په ټولي د دې په دې باندې څه کوي جی جی بالکل لاکو دې تر زمان د کوهات تعلق ساتي مونږ 40 سال دې دې کې د میرغو هو زمونږه ایوټی خیبر سره الله خو کې دی د خپل پیج نه زما د میرغو یو ورکوټ غون ته کلیپ غشتو وا او هغه زما خیال سره 400 کې چیرینو دا لکه خلکو کتلې دي او دا غي ډیره مشورې ما په پاکستان کې او د ملک نه بهر په د واتس اپ په ذریعه مشورې ورکړي جوړ ډیر داسې دي چې هغه کې ډیر مریضان الله شفا ورکړي را او کاری اوس ماته دعا کوي نو په دې دعا کې د ای بی ټی خیبر د ټیم او د دې چینل په کوم پوره پوره ایسته ده نو بالکل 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 دا میرګي چې میرګي ما مخکې خبرې کړې وي او اوس هم دا خبره کومه چې په میرګو کې همیش ته پاره چې کلا یو ماشوم ته چوټ راشي او هغه ته مطلب برین کې کمزوري راشي یا یو انسان ته شوق لرشي مطلب اوس غم د وجې اکسیډنټ د وجې نور داسې ډېر حادثات کېدی شي نو دې د میرګو شکار شي موږ ورته اپیلپسي وایو په الوپیتک کې لکه اپیوال دي سیزونل دي او لیرکس دي او ټیګرال دي مختلف قسم کپنو دوایانې دي او هغه خوري اول 200 ملی ګرام شي بیا 400 ملی ګرام شي بیا سی آر سی او 500 شي کنه خو هغه اکثر همیش ته پاره ډاکټر مریض ته وی چیرې دی چې وو کال ته ورسنه دا به ټیک شي بیا چې وو کال بعد راشي نو بیا ورته یې راو 15 کال پورې استعمالې نه هغه دون مفلوج کی هغه ټرینکولایزر دون مفلوج کی چې بیا چیرې نو بیا دا هغه نه بعد هغه لکه ټیکېدو طرف ته نشیټلې چې 15 ایئرز کې ولا ډاکټر لیبوزی نا ورتی دا به دی ټول عمر خوري نه بیا هغه مور پلان له چل نه ورزی چې دا زما اولاد دی دا زما لور ده یا زما زوی دی د دې مخکې مستقبل څه شو چې ته اولی وو کالو پور وساتې بیا 15 نظر د دې سکرین په ذریعه د کتونکو ته خوشخبری ورکوم زیری ورکوم چې کم انسان د اپیلپسی د مرګو مریضی نو تاسو په خپل علاقې کې یو پوی قابل تکړه تجربه کار هومیوپیتیک ډاکټر وګوره او هغه طرف ته تاسو لړ شئ ان شاء الله د شپږو میاشتو نواله تر دوو کالو پورې علاج وکړي دغه الوپیتیک ډرګ به پریږدي ورو او بیا به راغې نه باز زموږ د دوایي نخري او د یو روغ انسان غونته به ژوندۍ تیری ځکه د الوپیتیک نزه هومیوپیتیک تراغلب ام د اپیلپسی د مریضن لپاره نو په دې وجه باندې زه تاسو کتونکو ته دا خوشخبری درکوم زیر درکوم چې تاسو په خپل علاقې کې یو پوی قابل تکړه تجربه کار هومیوپیتیک ډاکټر وګوره هغه طرف ته لاړ شئ او دا هغه نه دا هغه د طبیعت مطابق کورس پوره کړئ ان شاء الله بیا به اپیلپسی دورې به نه راځي او دې به یو نارمل ژوندۍ تیری دی بالکل شتا 30% د دې اثرات شتا بالکل شتا ګوره جی ما تیر پروګرام کوي چیرې یو ماشومو اغه مطلب د ټیمپریچر په حالت کې یا د سینې بیمارې په حالت کې ډاکټر تلاړ انجکشن اولګونو دا یو سایډ مپلوچ شو لا څه په مپلوچ دوه درې وکالو ما تیر پروګرام کې ویل نو زه دایمه چې څنګه دا مپلوچ کیدی چې دا خو دماغ هم شاد کیدی شي نو نشي سره کیدی شي ځکه چې هر قسم ډرګ چیرې دا غي ټول اثر په برین باندې لري او د اپیلپسی بیماریم د برین دا نو بالکل د دې اثر کیدی شي اگران کتون کو دا ایڈریس بارا کے حضر بار بار ویم چی دا پروگرام دا ہومیوپیتی دا اگاہے پروگرام دے دا ہومیوپیتی دا اویرنس پروگرام دے دا یو فلاحی پروگرام دے دی پروگرام کې مونږه ایڈورټایزمنت نه کوم مالې اکثر مریض راشي وی ډاکټر صاحب تاسو ایڈورټایزمنت او کتلو نو رااله ما نو مرته دې ته ایڈورټایزمنت نه وکړه
نه هغه اډورټایزمنت کې ما دا ویلو چې ما لراشي وینځي نه اډورټایزمنت خو دې ته چې موږ یې راشي راشي زموږ د منګي شملې خوګیرو موږ نه اوس کې کنه موږ خدای نه دی ویلي نو زه اوس هم دا ویلم د سکرین په پردا کې چرې ستاسو سوچ ستاسو زړه ستاسو ضمیر ستاسو سوچ دا وایي چې موږ د ډاکټر عبدالرشید خان نه علاج کول غواړو نو زه ورته هرکلی وایم بیا راغې نه بعد زما درې کلینیکونه دي دوه دوه ورځې زه په یو کلینیک کې ناست یم د اتوار زما مکمل چوټي وي او درې واړو کلینیکونو کې د سهار نه والې څلورو بجو پورې ناست یم وړومبی کلینیک د سوابی پیر منګل زه په سوابی کې یم جهانګیری روډ باندې زړې میلې ته مخامخ هونډا موټر سایکل شوروم سره علاج هومیوپیتک سنټر کې ناست یم صرف پیر منګل کوشش پدا کوي ګران کتونکو انتهایی زیات رشوي او تاسو د رش نه د بچ کېدو لپاره کوشش تا کوئ چې دوه ورځې درې ورځې مخکې کال کوئ نمبر اخلي دویم کلینیک زما چارسده کې دی پیر منګل پسې بیا بد جمعرات راځي بد جمعرات زه په چارسده کې یم مین فاروقی اعظم چوک المصطفی پلازا فرسټ فلور ژوندون هومیوپیتک کلینیک ډاکټر عبدالرشید خان دین علاوه بیا جمعه هفته چې دی نو دا زما ابایي کلی دی نو جمعه هفته ما مردان لور کړی را د سهار نوالې څلورو بجو پورې په شمسی روډ نس قائدی اعظم کالج ژوندون هومیوپیتک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان د اتوار زما مکمل چوټي وي دین علاوه ګران کتونکو که تاسو ما وګورئ څوک پوهیږی نه کور کې چا سره ټچ موبایل وي نو په یوټیوب کې بیسټ هومیوپیتک ډاکټر عبدالرشید خان کے پی کے پاکستان مردان دا زما دغه دی نو تاسو دا سرچ کې وګورئ بې شمېره پروګرامونه دي پکې د ټی وی د ریډیو مختلف قسم مشورې دي پکې ډېر د پیدي خبرې دي پکې په ټیک ټاک باندې هومیو ډاکټر عبدالرشید خان تاسو سرچ کې په فیسبوک پیج کې ژوندون هومیو کلینک دا زما یو پیج دی دا وګورئ تاسو ډېر په زرګونو پروګرامونه دي پکې ستاسو د کور دننه ستاسو د درشل دننه پکې ستاسو حوالې سره ډېرې پیدي خبرې دي نو انشاءالله تاسو سبا پیدا در کی نور دا پروگرام دا ایڈورٹائزمنٹ دا پارا نری خو پل علاقہ کی یو پوئی ہومیوپیتک ڈاکٹر گورے اگر طرف تا تشریف پڑے او داغر طبیعت مطابق کورس پورا کوے انشاءاللہ ہر قسم مرض چی وی اگر بتا صلی اللہ صحت در کی ایلوپیتک یعنی انگریزی ایم بی بی ایس ڈاکٹر چی دے کہ وہ جسٹ فار ایمرجنسی صرف ایمرجنسی ٹریٹمنٹ انگریزی کوے او فرسٹ ایڈ نہ علاوہ ٹول ٹریٹمنٹ ہومیوپیتک کے بیسٹ ڈاکٹر گورے اگر طرف تو دے جی واٹس اپ ذریعہ گرام کو تم کو تاسمان مشورہ اغشتی سے اگے مان بدتا ہوں لے خم مشورہ در کوم جواب بدر کوم او انشاءاللہ تاسو ما سکے گا نا جمال شاہ رو چپران سا خالص تکیل مری پوٹیو دے خبر در بملا دے چلے پاکستان جمال شاہ رو کمر درد ولی دے وجہ صدا نو یو خدا پکار دے بیارے ما تا امارائی واتس اپ کی ویدے او گو رما او بل کمر درد پارا پا ہومیوپیتک کی آرنی کا او لیکننٹس یو دوائی را لیکننٹس دا پا 200 کے آرنی کا پا 200 کے لیکننٹس ہم پا 200 کے دا دوټې مده استعمال کې کبیا هم د بل دردونو ایم آر آی دیو کې هغه ماته واتس اپ کې بیا وزراغه مطابق چیرینو د تدوی تجویز کوم ځان ته په خپل علاقې کې راوخه دي نیل فنګس نو نیل فنګس خو زنانو ته ډیر کیږي نه تاسو ته نه آغا جنکو تا کی گی چاگا دا کلی جنکی وی کپڑی وینزی اوڑا آغا گی لوخی وینزی نو آغی که آل دری لوخو که سر پو سابون استعمالی گی پا اوڑا آغا گو که چلی نو سوڈارا مال گارا که کپڑی وینزی آغی که سابون دی جامو وینزی آغی که تیزاب وی نو اکثر دا دی دا نکون دا فنگ استراشی کنا نو دیر دا چیزی وی نما دا زنانو خصوصا دا نارینو پا نسبتا پدې کې چیرې نو هغه لپکارداري چې دې کې ډېره کامیابه بهترین دوايي را موږ ورته ډایسکوریا ویلوسا وایي ډایسکوریا ویلوسا دا په کیو طاقت کې د ویل مارشوا به راوالي او لست کتریر ګټو بو کې استعمال کې یو میاشت پاره دي د وړو هغه ګلونه د لوخ وینځلونه او د کپلو وینځل یا
هغه د پاره د ربر کم ګلوز ملاویږي هغه د استعمالي نو ان شاء الله دا نکونه بالکل خصموت صحیح راکېږي د ګوفنګس نه د کې بزیروالی نه دا به پیپ نه کوي او دا بالکل یو ارڅه او پکې ټیک ان شاء الله بیا زخمونه شي اکثر د خپو د لاسونو دا چې کوم بعضی انسان کې سنسیټیویټی وي زنانا یا لکان یا جینکه دی چې سر را پاسي د ګرم کمبل نه بلستن نه خپې وباسي نو دی خپې بلې خپې راشي په یخو اوبو باندې په تازه اوبو باندې اودس چردام وکړي نو هغې سر دا تودې سړي شي یخ ګرم سره یو خو د دې کورنۍ ټوټکه داره چې لکه په شرشمو تیلو کې لږه مالګه واچي او هغه مطلب ماسخوتنې په هغې غوړي او هغه ته جورابې داسې نرمې غوندې جورابې ورته اچي چې مطلب بلډ سرکولیشن خو کې کیږي تایز نه وي اچول په کار کنه ځکه چې شپې به اچي بیا دل دا په کار دي چې دی مطلب دا یو دوه درې ورځې لپاره په دې خپو باندې مسه وکړي نو دغه پړسوب به هم کښېني دغه زخم به هم ټیک شي او د دې لپاره هومیوپیتک کې دوایي چې ده اګیریکس مسکیرس ده اګیریکس مسکیرس ته په 30 طاقت کې چې کله یو پیر استعمال کې مثال اوس یخنی راغلی تاسو استعمال کړئ او ستاسو د ګوتو د خپو د لاسونو د توده سره ختمه شوه بیا به را روان کاله انشاءالله پاره ور نه راځي بالکل به نه راځي دغه توده سره به دې نه به هغه سینسیټیویټي الله ختم کړي او بیا لپاره هر انسان له پکار دی چې ګرمي او یخو اوبو باندې خپې لاسوینځي نه دي پکار لکه هغه توده سره الرېډي بل زمونږ په بدن کې پیورټي نشته اوس دې وخت کې زمونږ خوراکونه هایبرید دي نو بیا هغه سینسیټیویټي نور هم زیاتې شي کوم چې پخواني وجودونه خو جدا وو اوس چیرې مونږ ځان لکه مطلب نازک به ووایو چې لکه مطلب مونږ دونه سختې ته عادت نه یو یا که ګرمي را تاسو وګورئ دا ایسیګانو خو نمونه نو به دغه ډنډې پکې به ووه اوس هره کمره کې هر انسان ایسي لګولې که معمولي بجلي اخوا دې خوا شي نو بس انسان وایي چې بس خوچل کېږي انسان باندې نو بس مین خبر دي ستاسو دار چې تاسو د دغه کارونو عادت نه ستړي او تعلیم دی وکنه اوس الله پاک دې نو بس الله تاسو له د جون مرګره داسې درکې چې هغه سره مکالمه یې او یو داسې لایف وي کنه چې لکه هغه د کلي نه د کلي ماحول نه یا نو بس بیا به زندگی ښکلي ان شاء الله راځو ته راځي دا د 245 پایلوري د معدې جراثیم ته وایي ایچ پایلوري چې کله معده کې زخم راشي یا یو انسان ته زړه بند بند کیږي یا ورته اوکې ورځي الټې ورځي نو دا د ایچ پایلوري غټ علامات دي بعض ټایم کې انسان باندې تبه راځي بعض انسان نه خوب وتښتي بعض انسان ټینشن ډیپریشن کې لر شي چې زما په دې معده کې به داسې څه شي وي چې زه زما لوګم نشته یره پې راشي جومات نه یریږي جنازې نه یریږي د ګڼې نه یریږي که نه دا د ایچ پایلوري عام علامات دي په ایچ پایلوري کې چېرې نو هایډراسټس کین چېرې دا په کیو طاقت کې همیش لپاره ما مریض له ورکړې ده الله رب العزت ول صحت ورکړې دی په نهره باندې لس لس کترې او د ایچ پایلوري موادو نه چېرې نو هومیوپیتک کې ایچ پایلوریا یو دوایي جوړه شوې ده هغه په 200 کې دوه ټایمه په نهره باندې 15 کترې چې استعمال کړي نو انشاءالله کلریتروماسین شو یا مطلب اومیپرازول شو یا نور داسې الوپیتک ډرګس چې کوم الوپیتک ډاکټرز ورکوي نو هغې ته به ضرورت نه راځي او دا معده به دومره مضبوطه شي زمونږ د دوو دوایانو سره ایچ پایلوري او هایډراسټس چې دې که بیا کاڼې خوري نو ابه مزمۍ انشاءالله نو خو د دې پراپر علاج چیرې نو ده کړی د
تایرایت سره خو بهتر تعلق بیا او خوزه موچ سونه لکه د دې د فنګس سری کنه دا په معده کې داسې ورم سي چې هغه مایکروسکوپیک دي او هغه ورم سری نو یو مونږ یو ورکوټی پیژنو دونه او یو مونږ هغه دونه غټ پیژنو تیسوږي او دي د دینه علاوه چې کوم لس قسمه دي هغه مایکروسکوپیک دي هغه مونږ ته په نظر نه ښکاري په هغې کې دا یو داسې ورم شته چې د هغې ټول اثر په ویښتو باندې نو بیا دا ګول ګول ټاکې سر کې روزو کې ږیره کې دا راځي نو د دې اهلوپیسیا لپاره هومیوپیتیک کې زمونږ په ډرس کې کوم مریضان الله ښه کړي دي هغه بیسیلینیم د دې دوایي ده بیسیلینیم جي د فالج خو مونږ تیر پروګرام کښې هم خبرې کړي د فالج دپاره بهترین دوایانې په هومیوپیتک کښې شته که څونه ایلوپیتک داسې علاج څوک کوي نو تاسو هومیوپیتک طرف ته راشو انشاءالله د ایلوپیتک نه به زیات زر ټیکېږي د الله په فضل په دې کښې کاسټیکم دی په دې کښې کالیمیور دی په دې کښې بلاډونا را په دې کښې چېرې نو راولفیا را کریټیکس اوکسیر ډېر دوایانې دي چې هغه مونږ مریض ته ورکوو او الله رب العزت د هغه فالج چېرې که هغه رایټ وي که هغه لفټ سایډ وي که هغه لوک واوي د خولې وي د مخ وي نو انشاءالله الله رب العزت ټوله روغ او کامل صحت ورکوي بلکل راځي د یخنۍ کښې خو د دې علامات زر راځي او تاسو وګورئ که یخنۍ کښې هم ګورئ لکه دا بعضې فالج او دا بلډ پریشر او برین هیمرج دا یخنۍ کښې کېږي بلکل زنانو لپاره خو لکه ما مخکې هم ویلي اوس هم دا خبره کوم چې زنانو لپاره خصوصي خبره دا ده چې کومه زنانه موز په ولاړه کوي دې ته به د جوړونه بیماري نه راځي یو زنانه په مړه خېټه اوبه نه څکي اوبه نه دي څکل په کار چې یو انسان مور شي دله اوبه نه دي څکل په کار په مړه خېټه باندې د زور کار د وزن کار نه دی په کار دینه علاوه چې څومره مطلب کم خوراک انسان وکړي نو د هغې دپاره بهتره ده بل د جوړونو بیماری کښې اکثر زنانه یشېدلې اوبه واشنګ مشین ته ولي او هغه یشېدلې اوبه کپړې په کښې وینځي او بیا یخې او ګرمو کښې ویه نو دې کښې دا نازکیت سینسیټیویټي زیاتې دې ته هم د جوړونو بیماري راځي خو دې لپاره په هومیوپیتک کښې درې دوایانې برایونیا رستاکس ارنیکا دا درې دوایانې چې دا په جوړونو کښې بهترین کار کوي او ډېرو له الله رب العزت صحت ورکړی دی صحیح ګران کتونکو وخت پای ته رسېدلی دی خو په تلو تلو کښې زه به دا ویم چې نولس ته نولس په وي چا شل کړی نه ده خو کوشش دا کوې چې د یو بل خدمت وکړې د یو بل په کار راشي که هغه محله ده که هغه کور دی که هغه رشته داري ده خو په دې یو شعر باندې به ختم کړمه وایي تېروي خو ژوندون هر څوک ځان دپاره هر څوک تېروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کښې تېر شي ګران کتونکو په دې ټول پروګرام کښې که داسې الفاظ زما د خولې نه ختلي تاسو باندې بد لګېدلي تاسو ته پې دوک ملو شوي تاسو ته پې تکلیف ملو شوي نو دواړه لاسونه جوړه کوم بښنه غواړم د لوی الله په امان یو جهان دا پرسته تاسو د وخت را کوي تانکو سو مچ ګران کتونکو امید لرم چې تاسو به د خبرو باندې لږ څه تر لږ خبرې کړي چې کوم ډول سړي کښې وکړي خو راکړې مونږ له اجازت چې بل پروګرام پورې د لوی الله